Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum my dear students. Nan by inshallah the animal like protist na bakhair in bal group test study ko چې دا غي نوم دی Ciliates. Ciliates د نوم نه پته لګي چې دا په دې ارګانیزم چې پاګه د پاسه Cilia like structure په دې باندې نو Ciliates زموږ ارګانیزم دی چې په دې باندې د دې په جسم وا د یختو په شان ورکوټي structures دي لکه دا چې ما کوم نوٹ کړی. This is called Cilia. Clear؟ نو د دې د پریزنس ته وایي نه د دې ګروپ د یادې جاندار ته موږ Ciliates. کلیر او بل خبره ته Ciliates په باره کې دا وایي چې موږ څومره پروټوزو وایو نو سپوري د 3 ګروپونه یا چې مخکې ویلو 10 لورم ګروپ ته د ټول نه به زیات دا Ciliates دي. ټیک ده د فلاجیلیټ یا د امیبیورس چې کوم او بل اپی کمپلیکسز دا ونه زیات مقدار کې ماته ته Ciliates ملاويږي. د دې Ciliates پوس موږ جنرال کریکټرسټیک وایو عام خصوصیت نو پاره کې اورنۍ خبره ده د دې د هیبیټیټ خبره وکړو چې دی په کوم ځای کې د دې کور په کوم ځای کې نو د دې په میرین او په فریش واټر دوه کې ذات ملاويږي. Ciliates په میرین واټر کې پاتې کېدي شي او ایز ویل ایز فریش واټر کې پاتې کېدي شي. په دې کې بیا څه پیراسایټ کوم څه دی بیلنټیډیم دا فیکس سور یا خنزیر چې وته ریټ منګه کان د دې په کلمو کې د اوسېږي نه ایز ا پیراسایټ اپ کې خیر بیا وای ان شاء الله. خاله هیبیټیټ پته هم ته ولګا میرین او فریش واټر کې دوه اوسېږي او بعض څه زنور زناور کې ایز ا پیراسایټ اوسېږي. د دې د لوکوموټری ارګن خبره کوي د ال مینز لوکوموټری ارګن نو لوکوموټری ارګن د Cilia دی کنه دا کوم Cilia چې جوړ دي Cilia په مدد سره دیوسه کوي حرکت کوي د Cilia دی د حرکت لپاره جوړ شوی دی. ګوري د دې Cilia په باره کې خبره کوي پر ځان جاندار دی او دا Cilia ده نو دا Cilia بیک اینڈ فورث مومنت کوي دسي او دسي لکه پر څه د مخې ته لاړ بیا په شاته راځي ته موږ بیک اینڈ فورث بیټینګ دا چې دا یو Cilia سي لاړه نو دا ټول به دي ګوره دا ډیر ارګنایز مومنت دی Cilia لکه دا کې دي چې دا یو Cilia دي سي لاړه شي او دا به Cilia دي سي لاړه شي نه چې دا یو Cilia دي نو ټول به دي او بیا به دي راځي بیک اینڈ فورث مومنت دی وکړي د دې ریپروډکشن خبره کوم چې دا ارګانیزم دی د دې Ciliates د ګروپ یو ارګانیزم دی خپل بچي څنګه پیدا کوي هغه په دوه طریقو باندې پیدا کول شي د اسیکشوال په مدد سره هم او د سیکشوال باندې هم. سیکشوال کې بیا دی څنګه سکار کوي نو د کنجوګیشن په مدد سره دی خپل بچي پیدا کوي نو څه د کنجوګیشن او کنجوګیشن څه ته وایي چې دوه ارګانیزم یو بل سره نږدې راشي لکه بیخي ټچ نه هود نږدې او د خپل ډي ان دی بل سره شیر کوي دا خپل ډي ان دی لور کوم دی خپل ډي ان دی لور کوم د سکال کنجوګیشن. سو موږ د دې نیوټریشن خبره کوم چې دا جاندار خوري خپل خوراک څنګه حاصلوي نو چونګې دا خو انیمل لایک دی نو دا هیټروټرافیک دی. څه شی هیټروټرافیک دی نو په هیټروټرافیک کې بیا په دوه قسمه دي څوک فری لیوینګ دی اپ نه مطلب فری لیوینګ د جاندار څخه وسته کار نه چرته بعد بیجان خپل خوراک حاصلوي او سب کې پیراسایټ دی چې د ژوندۍ سینه په خپل خوراک حاصلوي لکه دلته ماته اوسه د دې فیګوفریټ په کوم لوک چې کوم دا بیلنټیډیم چې کوم وسیږي نو سب کې پیراسایټ هم شته په Ciliates کې او سب کې فری لیوینګ هم شته د خپل خوراک حاصلولو لپاره. ښه جناب دلته کې دا فیلیکل یو ټکی دی تاسو ګورئ په دې Ciliates کې په دې کې یو اضافي سټرکچر که تاسو دلته خو ګورئ نو په دې بلو کلر چې دا کوم زما سره دا کرښه دا ممبرین This is called cell membrane suppose cell membrane او دې cell membrane نه بار چې دا سره کرښه تاسو ښکاري دا یو بل فرده ده او دې پردې ته موږ وایو فیلیکلز. څه شی ته وایو فیلیکلز او دا فیلیکلز موږ سره جوړي د پروټین نه پروټین کلیر دا پروټین موږ به د دې اوس فنکشن خبره کوم چې د دې فیلیکل کار سره د دې فیلیکل کار دا دی لکه پرس دا یو ارګانیزم دی او دلته کې پرس کې دا زموږ یو ورکوټ شان سوري دی او په دې سوري کې دا پرس کې اخ وړي نو دا خو غټ دی کنه مطلب دلته ګور لګ د څه غټ دی نو په دې سوري کې دا نشي وخته نو دې سوري کې دا وختو ته فاره دا فیلیکل د سیده لګ را باندې کې فیلیکل په کنټریکشن سره باندې کې د سیو ګد غوندې کې وړو کې تنګي نو په دې وجه باندې پیدا په سوري کې پاس کې دی دا خو موږ سره د فیلیکل په باره کې خبره شو دی د ارګانیزم ته ګورې دلته کې تاسو ته د دوه سرو ډاټ په نظر راځي یو دا نو دې ته موږ وایو مایکرو نیوکلیس. دې کې دوه قسمه نیوکلیس دي یو ته وایي مایکرو نیوکلیس او یو ته وایي مایکرو نیوکلیس. دا غټ نیوکلیس او دا ورکوټي نیوکلیس ته نو دې ورکوټي نیوکلیس کار څه دی دا صرف جست پر ریپروډکشن کې کار ورکوي لکه ریپروډکشن دا جاندار خپل بچي پیدا کوي کنه نو دا ذمہواری شو د مایکرو نیوکلیس او د ریپروډکشن علاوه چې په دې خولیا کې یا په دې جاندار کې د څومره خبرت کیږي څومره څنګه هغه د مایکرو نیوکلیس کار دی
other cell activities. نو دا اوس دوه خبرې د MCQs لپاره یاد ساتئ چې there are two nucleus, one is macronucleus or second one is micronucleus. نو د micronucleus کار reproduction دی او د میکرونیوکلس کار د خلیې نور کارونه دي. کلیر. د دې نه علاوه بیا زموږ سره په دې کې یو دوه قسمه ویکیول دي. یو ویکیول دا دی ویکیول چې دې ویکیول ته موږ وایو کنډکټایل ویکیول. کنډکټایل ویکیول دا کار دی چې په دې جاندار کې دنه د اوبو بیلنس برقرار ساتل هغه جست دی کنډکټایل ویکیول کار دی. او بل پکې زموږ سره دلته کې دا فوډ ویکیول دی. فوډ ویکیول مطلب دا دی چې دلته کې دلته خوراک راځي او خوراک ډایجست کول او د کې جمع کېده هغه دا فوډ ویکیول کار شو. دلته کې دوه سټرکچر نور په تاسو ته په نظر راځي. یو دا ممبرین سره راغلی دنده سي نوتېری او دلته کې دام دي دنده نوتېری. نو دې درته چې دا کومه دي ته موږ NL4 وایو. NL4 مطلب د ډک میچازو چې په زناور کې کوم سورې هغه ته موږ NL وایو کنه NS. نو دې ته وایي NL4 دې ته او دې ته وایي اورل 4 یا اورل ګرو. نو ګوره دلته کې چې کومه خوراک دی دا خوراک نو دا په دې علاقه جسم ځان ته راځنده کوي دلته په دې غاني چې وشو او خوراک مراګ وکړي بیا په دې جسم کې بس ګن منی کنه هغه ګن برازي په دې کې په بار تر راوځي په دې کې په بار تر راوځي. تیر مطلب دا دی چې په دې په بار تر راوځي او په NS باندې یا په NL4 باندې یو ځناور څه کوي د خپل جسم په ځل مادي بار ته وباسي. نو په دې NL4 په NL4 باندې د جسم په ځل مادي بار تر وباسي او په دې اورل ګرو باندې خوراک انسان خوراک وسه کې په خپل باندې کې کنه نو په دې باندې بدل خوراک پارټیکل د ناراضي. دا خبرې ټوټل شوې زموږ سره د سیلیټ په باره کې. او دا چې کوم دا تصویر ما جوړ کړل یا د مثال کوم دی دا زموږ سره پیرامیشیم. پیرامیش زموږ سره فریش واټر ارګانیزم په فریش واټر کې اوسېږي. دا خو د پیرامیشیم په باره کې خبره ده. دین علاوه دا بل چې کوم دی بیلنټیډیم پلانټیډیم په پیګ اپریټ په کولمو کې نه اوسېږي. نو زه امید کوم چې تاسو به د سیلیټس په سلورم انیمل لایک پروټیست باندې پېښې ان شاء الله په نیکسټ ټاپک کې بیا ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.